هر کلی یو وار بیا استاد سخپل پروگرام چاپیر چل کی ملګرو یی سید رحمان استاد مونږ ته کم کلام راوړی دی سید رحمان استاد صبرات اوره ز استاد ته کلام پیش کوم جی دوبار بنه کرم د سین غاړي ګلونه چې باغ می جوړ شي رانی اوس سیلابونه ملګرو او عبدالرحمن په خوا د غسندره ویلې و د ولسی مصریزا رازه چنن د سید رحمان استاد دوبار بن کرم د سین غړې ګلنا چې باغ می جوړ شي رانه اوس سیلاب دوبار بن کرم د سین غړې ګلنا چې باغ می جوړ شي رانه اوس سیلاب چې باغ می جوړ شي رانه اوس سیلاب استاد ډیر لا ډیر خونګور دا پاخه سورونه دی پاخه رنگونه دی نو د دې هغه خواغه امر دی د خلکو بزړونو ذهنونو کې نقش دی نو که په هر دور کې هر سو کې وینو د دې خپل خواغش ته ډیر مزیدار ډیر خوندې او ډیر مننه د کوم استاد پر اتک باندې زمو پروګرام چاپیر چلته دی خولارو بخلا خایست رو بخو خو جون دی غواړم ملګرو په چاپیر چل په دې اخرنی لمحاتو کې نور کله تاسو ته ټپیړ واندې کو خونن بدته یو چاربې تړوان دي کوم چې ډیره پخوا خدای بخلی استاد فضل ربی ویلی و نن به د عرفان کمال په واس کې روان دي کوم ګورو ملګرو چې لیکت حبیب استاد هغه کوم خبره چې موږ داغه د تصویر باره کې کړو چې هغه سره غسو واو استاد واو استاد ډیر مننه ډیر خولي او ډیر خوند یو استاد مهرباني عرفان صاحب بس څنګه تاسو خولي داسې مونږ کوشش کوو او کړی مو چې یاره ستاسو دا تصویر هم داسې ښکلی او حقیقت ته چې دی کې خو تاسو بالکل سم خان دی بھائی ما مونږ خوارانو سره سر دی او یا زړه دی که دا دواړه دې په کار در نظر شه دا نننې چاربې ته خو بس سپیشل تا ته ډالیا ده صحیح ده ډیره مننه د کوم لیاقت حبیب استاد واقعي ده چې په تا کې دغه کم صلاحیت دی دا کم فن دی دا ټولې دنیا ته ښکاره شو ملګرو مونږ به لیاقت حبیب استاد سپورټ کوو په کومه طریقه باندې چې د ده دا کم فن دی چې د دې ستاینه وکړی شي او د ده دغه کم صلاحیتونو چې د کومو صلاحیتونو دا خاوند دی چې ده ته د ده دا پوره پوره حق ملو شي ملګرو ای وی ټي خیبر دغه دروازې دغه پلیټفارم د هر چا دپاره کولو دی دغه ټیلنټ د لیاقت استاد ستاسو ته ښکاره شو بلکې ټولې دنیا ته ښکاره شو لیاقت استاد ډیره مننه دی بیا هم کوم خو ژوندې غواړم او په ګوتو دې برکت شه Thank you.
زما نصیب او نصیب کی جانان نشترو خلق زما زما انو پوهیگم چې نن زړه را نن یو